د برتانیا پخوانی شاهزادګۍ ډیانا ته د احترام وړاندې کولو په خاطر با یو مجسمه د هغې د زوکړې پر ورځ په ډاګه کړل شي. د جولای په لومړۍ نیټه د نوموړي د زیږون شپېتمه کلیزه منزل کیږي. د خلکو شاهزادګۍ په نامه مشهوره ډیانا د برتانیا د شاهزاده چارلز لومړۍ میرمن وه. نوموړي د شپږ دېرش کالو په عمر کې په 1999 کال په پیرس کې وروسته له هغو مړه شوه چې کله یې ګاډی په یوه ټنل کې ټکر شو. په دغه ګاډي کې له نوموړي سره د هغې ملګری ډوډي الفایت هم وو. دوی کوشش کوو چې له هغو فوټوګرافرانو ځان پټ کړي چې دوی پسې په موټرسایکل ورپسې وو. د نوموړي پر مړینه ډېر خلک خپه وو. تر دې پیښې څو کاله مخکې په 1993 کال کې ډیانا د خپل رسمي ژوند د محدودولو اعلان هم کړی وو. د دې کال تر اخره چې زه د رسمي مصروفیاتو په اړه خپله ډایري مکملوم، نو خپل هغه رسمي ژوند به مې هم محدوده کړی وي کوم چې تر دې وخته پورې ما تېر کړی. په 1981 کال کې شهزادګۍ ډیانا د 1900 کال وه چې له چارلز سره یې کوژدن وشوه. نوموړی وایي دا مشکله ده چې زه د دې لپاره الفاظ پیدا کړم، بس ډېر خوشحاله یم. د خبریال د دې پوښتنې په ځواب کې چې تاسو دواړه له یو بل سره مینه کوئ، نو ډیانا وایي هو بې شکه. همدغه کال کې چارلز او ډیانا واده وکړ، خو په 1992 کال کې دواړو د جدا کېدو پرېکړه وکړه. دا اعلان له بکینګم ماڼۍ شوی چې د ویلز شهزاده او شهزادګۍ د جدا کېدو پرېکړه کوي. او اخر کار په 1996 کال کې د دوی ترمنځ طلاق وشو. د چارلز او ډیانا دوه بچی دي، شهزاده ویلیم او شهزاده هری، خو پر دې دواړو هم دا وخت په رسنیو کې بحثونه روان دي. هری چې له خپلې امریکایي ښځې میګن مارکل سره یې د 2006 کال په لومړیو کې برتانیا پرېښودې، د خپلې مور په احترام کې د جوړې مجسمې په ډاګه کولو د سوره کې د ګډون لپاره به لندن ته ځي. دا په داسې حال کې ده چې داسې راپورونه دي چې د نوموړي له خپل ورور سره اختلافات دي. ډیانا د خپل خیر ښېګڼې کارونو لپاره هم مشهوره وه.